وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. پنځله سوه پنځه نوي نمبر حدیث شریف دی، 1595 نمبر. وعن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه قال سیدنا حضرت ابو هريرة رضی اللہ عنہ نے دا حدیث روایت تے. اللہ پاک دے ترازی شي، اللہ پاک دے د خپل ځان ناراضی کی، اللہ پاک دے زما ستا او د ټول امت د طرفه بهترین بدلی ورکی. قال ابو هريرة سے فرمائی قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، پیغمبر علیہ السلام فرمائلی دی، لا یحل لمسلم، حلال ندی ہس مسلمان لا، روا ندی ہس مسلمان لا، ان یحجر اخاہ، چې دې قطع تعلقو کی خپل مسلمان رور سره فوق 3 د 3 ورځو نه زیات. فمن هجر، چا چې د 3 ورځو نه زیات تعلق پرېښودو، فمن هجر، چا چې تعلق پرېښود خپل مسلمان رور سره فوق 3 د 3 ورځو نه بره، فمات، او دې حال کې مړ شو، دخل النار، دوزخ ته به داخلي. رواه ابو داود باسناد على شرط البخاری و مسلم. دا حدیث امام ابو داود رحمه الله و اسناد د شرط د بخاری او د امام مسلم رحمهم الله ذکر کړی دی، روایت کړی دی. حدیث شریف کې راله نبی علیہ السلام فرمائی، چا چې خپل مسلمان رور سره د 3 ورځو نه زیات تعلق بند کو، ختم کو، او دې مړ شو، نو دې به دوزخ ته ځي، جهنم ته به ځي. الله پاک دې زمونږ او ستاسو حفاظت وکړي. ورپسې حدیث دی 1596 نمبر 1596. وعن ابي خراش حضرت ابن ابي حضرت الاسلمی، صحابی دے ابو خراش، تے کنیت تے او خپل نوم دے د صحابی حضرت صحابی، او د پلار نومی ابو حضرت الاسلمی دے، د بنو اسلم د قبیلے دے. ویقال، زین محدثین ویلی دی السلمی، سلمی دے. الصحابی، صحابی دے. رضی اللہ عنہ، اللہ پاک دی ترازی شي، اللہ پاک دی د خپل ځان ناراضی کی، زما ستا او د ټول امت د طرفه دی اللہ پاک بهترین بدلی ورکی. انه سمع النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول، دی ابو خراش حضرت رضی اللہ عنہ د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ندا پاک ارشاد ویلو اوریدلے دے، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائلو، من حجر اخاہ سنتن، چا چې خپل مسلمان رور سره یو کال تعلق ختم کو، یو کال تعلق ور سره کټ کو، خبرې اترې ور سره بند کی، فهو کصفک دمه، وی دا داسې دی لکه چې هغه ظلمن ووجلو، د هغه خون یې وکړو. یو کال خبرې تعلق ختمول د مسلمان رور سره، نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي دا داسې دی لکه چې هغه په ظلم او په زیاتی سره ووجلو، د هغه خون یې وکړو. خون د خون عمره ګناه ده. رواه ابو داود باسناد صحیح، دا حدیث امام ابو داود رحمہ اللہ صحیح سند سره ذکر کړی دی. الله پاک دې موږ او تاسو ټول مسلمانان خپلو کې خواږه یا